هینا ربنی کروایی له طالبانو سره د علی امین ګنډپور مخامخ خبرې احمقانه دي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د پاکستان بهرنیو چارو پخوانی وزیر هینا ربنی کر د اسلامي امارت له حکومت سره د خیبر پختونخوا د سر وزیر علی امین ګنډپور د مخامخ خبرو کولو وړاندیز احمقانه بللی دی. علی امین ګنډپور ویلي و چې له افغان طالبانو سره د مخامخ خبرو لپاره کابل ته پلاوی استوي. د جیو نیوز د جرګې په خپرونه کې هینا ربنی کر د علی امین ګنډپور خبرو ته په اشارې ویلي، هر هغه څوک چې فکر کوي دغه خبرې به بدلون راولي، هغه دی او ځل د ټي ډي پي د بیرته راوستلو لپاره د تیرې هوکړې پایلې وګوري. هینا ربنی کر وویل چې افغان طالبان پوهیږي چې ټي ډي پي د پاکستان سره کرخه ده، خو د پاکستان ګاونډیو دې موضوع ته هیڅ ارزښت نه دی ورکړی. پاکستان د طالبانو حکومت ته د ټي ډي پي په هره بڼه وضاحت ورکړی. د پاکستان بهرنیو چارو دغې پخوانی وزیر د علی امین ګنډپور هغه بیان چې دی غواړي له افغان طالبانو سره د ټي ټي پي په اړه مخامخ خبرې وکړي احمقانه بللي او ویلي دي چې خبرې اترې د هرې ستونزې د حل لپاره مهمې دي، خو په خبره یې چې دغه خبرې اترې باید مرکزي حکومت وکړي نه ایالتي حکومت. دوه ورځې وړاندې د پاکستان د خلکو ګوند مشر بلاول بوټو زرداری په ملنډ ویلي و چې د خیبر پښتونخوا سر وزیر علی امین ګنډپور باید افغانستان ته لاړ شي او طالبان یې له ځان سره وساتي. بلخوا د خیبر پښتونخوا ایالتي وزیر ظاهر شاه تورو ویلي و چې مرکزي حکومت چې هر څه کوي د خیبر پښتونخوا حکومت به له افغان طالبانو سره هرومرو خبرې کوي. د یادونې وړ ده چې تېره اونۍ د خیبر پښتونخوا سر وزیر له افغان طالبانو سره د مخامخ خبرو اترو وړاندیز وکړ او ویل چې له افغانستان سره به په خپله خبرې کوي او مرکزي حکومت د خپلې تګلارې په کور کې وساتي. هغه زیاته کړې وه چې له افغانستان سره د یوه ایالتي حکومت په توګه خبرې کوي او د یوه پلاوي له لارې به په کابل کې د غو ټولو ستونزو ته حل لټوي.